شاعرۍ په دې څیز کې زموږ د دې سیمې یو شاعر خالد صافي ته بلنه وکړم چې راشي او په خپل شعر ونازوي. خالد صافي. پلو د ځان پسې راکاږي، پلو د ځان پسې راکاږي، پروردګاره میلمانه به د چا وینه. او د سپینو خلو خیرات شروع شو، د سپینو خلو خیرات شروع شو، ما لیوني کچکول چپه نیولې ونه. یو وړوکی غزل دی: د اشنا خیاله ته لږ راشه چې غزل ولیکم، د اشنا خیاله ته لږ راشه چې غزل ولیکم، د زړه پر هره په خندا شه چې غزل ولیکم. د جنون چغې په سینه کې مې ګونګۍ ولې شوې، د جنون چغې په سینه کې مې ګونګۍ ولې شوې، شونډو ته راشه په غوغا شه چې غزل ولیکم. دی منم. او د زړه ادم مې د جنون رباب کې تا رابلي، د زړه ادم مې د جنون رباب کې تا رابلي، پایزې پخپو کړه درخو راشه چې غزل ولیکم. او آخري بند دی: تر څو به یو ګاونډ کې دواړه مرور ګرځېږو، تر څو به یو ګاونډ کې دواړه مرور ګرځېږو، بس که صافي سره په خلاشه چې غزل ولیکم. ډېره مننه.